فاریاب، هلمند او کندهار ولایت کې د افغان ځواکونو تازه او خطرناک بریدونه پر طالبانو باندې څومره تلفات طالبانو ته واړول، افغان ځواکونو تازه څه میړانه کړې، جزئیات یې په ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. السلام علیکم لیدونکو، ستړي مه شئ. فاریاب کې 45 طالب ترهګر وژل شوي دي. ملي دفاع وزارت وایي تېره شپه دفاعي او امنیتي ځواکونو د هوایي قواو په ملاتړ د فاریاب ولایت دولت آباد او شیرین تګاب ولسوالیو اړوندو سیمو کې پر طالب ترهګرو چڼیز عملیات ترسره کړي، چې په پایله کې 45 طالب ترهګر وژل شوي دي او 80 تنه نور ټپیان دي. همداراز د دښمن یوه زیاته اندازه وسلې او تجهیزات هم له منځه وړل شوي دي. بلخوا بل راپور کې راځي هلمند کې طالبانو د یو قومندان په ګډون 10 ترهګر طالبان وژل شوي. ملي دفاع وزارت وایي نن له غرمې مخکې دفاعي او امنیتي ځواکونو د هوایي قواو په ملاتړ د هلمند ولایت نهر سراج ولسوالۍ اړوند پر طالب ترهګرو چڼیز عملیات ترسره کړي، چې په پایله کې د طالبانو د یو قومندان رفیع الله په ګډون 10 طالبان وژل شوي دي. بلخوا په بل راپور کې راځي د کندهار میوند کې هم 8 طالبان وژل شوي دي. ملي دفاع وزارت وایي تېره ورځ دفاعي او امنیتي ځواکونو د هوایي قواو په ملاتړ د کندهار ولایت میوند ولسوالۍ اړوند پر طالبانو سخت عملیات ترسره کړل، چې په پایله کې 8 طالبان ووژل شول او 3 تنه نور ټپیان شول. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو راسره تر پایه پورې لیدلی وي. که مو دغه ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ، د سره او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.